وآياته في نجوم السماء وفي الطير في جوه مصعدا هدى البينات بآي الكتاب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. رسول الله صلى الله عليه وسلم د أبو قتادة رضي الله عنه پدي حديث کی د المانزه په باره کې دا فرمایي، وایي: ځینې داسې خلک دي چې هغه په المانزه کې غلا کوي. صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین ورته فرمایي: وای د الله رسوله، دا کم خلک دي چې په المانزه کې غلا کوي؟ نو نبی علیه السلام ورته فرمایي چې وایي: لا یتم رکوعها ولا سجودها. دا هغه خلک دي چې په المانزه کې نہ د رکوع حق ورکی او نہ د سجدے حق ورکی. او پبل الفاظ کی نبی علیہ السلام پبل روایت کی فرمائی چې لا یقیم صلبه فی الرکوع والسجود، دی چې کم وخت رکوع ادا کی نو د دې د املا هغه نه برابر او دغه سجده نه صحیح. دا حدیث په مسند احمد کی موجود دی او شیخ البانی رحمه الله فرمائی چې دا صحیح حدیث دی. او د دې وجه څخه موږ وګورو د المانزه کم اعمال چې دي د هغه طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت ته ښوولې ده. بلکې یو حدیث کې راځي چې نبی علیه السلام یو ورځ پر منبر باندې ودرېدی او د المانزه ټوله طریقه یې صحابه کرامو ته هغه ور وښول او بیا ورته وفرمایل چې صلو کما رأیتموني اصلي، خپل منځونه په داسې طریقه باندې ادا کوي کله تاسو چې زه ولیدلم. ځکه لمونځ دا د اسلام په ارکانو کې یو بنیادي رکن دی. د قیامت په ورځ باندې به د ټولو اعمالو سمخ کې د دې حساب و کتاب د انسان سره کیږي. نو دې د وجې سه په کار دا ده چې دا کم لمونځ کم انسان ادا کوي هغه په صحیح طریقه باندې ادا کی. دې د وجه سه د طلق رضی الله عنه په حدیث کې درازي چې وایي: رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې لا ينظر الله عز وجل الى صلاة عبد لا يقيم فيها صلبه بين ركوعها وسجودها. دا حدیث په مسند احمد کې موجود دی. و الله رب العالمین هغه انسان ته نه ګوري چې هغه سید مونځ نه کوي، په دې کې رکوع په خپله طریقه باندې نه ادا کوي، سجده په خپله طریقه باندې نه ادا کوي. نبی علیه السلام به چې کوم وخت لمونځ کوي هغه په ډیر قرار باندې و، په ډیر اطمینان و اعتدال باندې به و. او وابسا ابن معبد رضی الله عنه د نبی علیه السلام د المانزه طریقه هغه موږ ته بیانی فرمایي چې رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم یصلی فکان اذا رکع سوا ظهره. وای نبی علیه السلام چې به کم وخت رکوع ادا کول نو د ملا به بالکل برابره وه. ځینې خلک هغه سرونه پورته او ځینې خلک ګډوډ ولاړي، دا د نبی علیه السلام طریقه نه وه. وای حتی لو صب علیه الماء لاستقر. وای که چا د اوبو یو ګیلاس راخیستی وای د نبی علیه السلام د رکوع په حالت کې د ده پر ملا باندې ایښی وای نو هغه ګیلاس به هم نه وای چپه سوی. دې د وجې سه د نبی علیه السلام یو ورځ په مسجد کې ناست دی، ابو هریره رضی الله عنه دا حدیث بیانی وای أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد فدخل رجل فصلى. نبي عليه السلام مسجد ترى داخلش دي بعد يو صحابي رالي أو أغا المنز وكي المنز وكي نبي عليه السلام چونك ناشتو
نو آغا باندي السلام عليك أول نبي عليه السلام دا جواب واركي وعليكم السلام أو بيا نبي عليه السلام سورة وفرمايل بتوي فرمايل چي ارجع فصلي فإنك لم تصلي واپس لارس أو المنز وكا زكا دا كم المنز چتا وكي دا سعي المنز نو دا صحابي ولاري بيا المنز وكي بيا رالي نبي عليه السلام بيا ورده وفرمايل چي ارجع فصلي فإنك لم تصلي واپس لارس المنز أداك زكا كم المنز چتا أداك دا سعي المنز نو درم واري بيا أداكي بيا رالي نبي عليه السلام أغورته وفرمايل چي واپس منزوك دا المنز سيد منز نو نو دا صحابي سورت فرماي ديورت فرماي چي والذي بعثك بالحق ما أحسن غير هذا علمني ايد الله رسوله زما دي پا هغا الزهات باندي قسمي چتير استولي پا حق باندي دغ المنز ما ازدادي بل منز ما ندي سانو ايد الله رسوله ما تلمنز را ورشه دا دي طريقة را تبيانك نو نبي عليه السلام دا طريقة ور تبيان کرده دا پا دير غور بانده واوري نبي عليه السلام ور توفر مال چه دا قمت الى الصلاة فكبر كم وقت چه تلمان زتا ودر يجي نو الله أكبر أو تكبيرة تحريم أواء ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن بعد قرآن مجد تلاوتك دا سورة فاتحية أو دا استبل سورة ثم اركع حتى تطمئن راكعا بيا ركوع تولارس أو ركوع كي بدير اتمنان بقرار باندي باعتدال باندي ركوعك أو تبديك كم مسنون أذكار دي أهو أو ثم ارفع حتى تعتدل قائما دا دي بعد تسر رابورتك دا ركوسة نو بقرار باندي ودرج باتمنان باعتدال باندي او ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا بيش كم وقت سجدي تولارسي نو دا سجدهم بدير اتمنان اعتدال بقرار باندي اداك ثم ارفع حتى تطمئن جالسا بيد دو سجدو بما بينسكي كشينا بقرار باندي باتمنان باندي كم مسنون اسكار چدي اغوة ثم فعل ذلك في صلاتك كلها نو بياد اخبل منس بدغ طريقة باندي اغطول براك دا حديث متفق عليه حديث دي سي بخاري او سي مسلم كي موجود دي وس كمج اقورو دي صحابي بالمانزي كي غلطي داوة چي دا المنس بقرار باندي نو كاري او دا جلدي جلدي باندي دا المنس كاري او نبي عليه السلام سورة فرماي وارجع فصلي فانك لم تصلي وبس منز وك زكدا كم مست اداك ديت المنز نوي الكيش او نو بكار داد شو انسان منز كي اغا بكرار باندي وكي دس دركوس تش سر بورت كي فوري تور سجده تمز بلكي تش كم مسنون دعاء دا اغا اداكوا اغا وايا د دو سجدو ما بينسكي كشينه پا قرار باندی، پا اتمنان باندی او کم مسنون اذکار و دعا چرا غلی ده اغوه دیده وجسه ده علی بن شیبان رضی الله عنه حدیث دی او ده پا ترغیب و ترهیب للاسفحانی کی ده حدیث موجود دی پا دی که دی فرمائی چی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمائل ان الرجل لیصلی 60 سنه وما تقبل له صلاة الله أكبر ويو إنسان باش بيتك على المنزوكي أو دا دبا يو المنزوم الله رب العالمين نكي قبول ولي نبي عليه السلام فرماي علتي بيان كريدي سدى وجسة بيد المنز الله رب العالمين نكي قبول ولعله يتم الركوع ولا يتم السجود كديسي دا ركوع سيئة دا كري بالمنزكي نور ارکان او داغه اعمال دل منزه غی صحیح ادا کړي خو سجده غلا صحیح نی ادا کړي او ويتم السجود ولا يتم الركوع کدیس سجده هم د صحیح ادا کړي خو رکوع غلط ادا کړي او نو دا ډیره خطرناک خبره ده چې یو انسان کلونه کلونه ټول عمر پنځوس کال شپېته کال لمونځ کړي او دا هغه بعد
دته دا اوین سي چې دا ستال منزونه د الله رب العالمین د خاص چې دا ستال منزونه ټول مردود دي او ځان زب خپل دربار کې دا نه قبلو. المنز پدې کې د رکوع ډیر عظیم فضیلت راغلی دی، د سجدې دا ډیر عظیم فضیلت راغلی دی، دا غس د قیام دا راغلی دی، د هر رکن دا هغه کې دا هغه خپل مسائل دي، خپل احکام دي او د دې ډیر فضیلتونه دي. وای د قیامت په ورځ باندې به الله رب العالمین کله څنګه چې د ابو هريره رضی الله عنه په دې حدیث کې دي چې دی نبی علیه السلام وفرمایل چې تاکل النار ابن ادم الا اثر السجود. وای کوم انسان هغه ګناګار انسان چې هغه د ګناهو په بدله کې الله رب العالمین جهنم ته داخل کی، نو د جهنم دا ور به د جسم هغه به وسوځي و به خوري، مگر هغه ځای چې هغه د سجدې په هغه اندامو باندې ادا کېدلې، هغه د انسان تندی دی، هغه د انسان لاسونه دی، هغه د انسان پښې دی. حرم الله علی النار ان تاکل اثر السجود، والله رب العالمین پر ور باندې دا حرام کړی دی چې هغه اندامونه دی وسوځي چې په هغه باندې سجدې ادا کېږي. دا حدیث په صحیح بخاری کې موجود دی. دغه سي د لمانځه په مسایلو کې یو مهمه مسله دام ده چې کوم انسان د امام شاته لمونځ کوي نو په کار دا ده چې د امام سره وړاندېوالی یا مسابقه یا دغه سره مخکېوالی نه وکړي. په دې باب کې د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی او دا حدیث متفق علیه، حدیث صحیح بخاری او صحیح مسلم کې دا حدیث موجود دی. نبی علیه السلام وفرمایل اما يخشى احدكم اذا رفع راسه قبل الامام ان يجعل الله راسه راس حمار. وای هغه انسان چې هغه د امام سره مسابقه کوي، وړاندېوالی کوي، مخکېوالی کوي، آیا د دې څه نه بیریږي چې الله رب العالمین به د ده سر د خره سر کړي او يجعل الله صورته صوره حمار، يا دا چې د ده ټول شکل صورت هغه د خره سي. نو په دې حدیث کې دا دی چې کوم وخت امام سي مقتدي ولاړي نو هغه به د امام سره نه مخکې کېږي، چې کوم وخت امام الله اکبر ووایي د هغه بعد به د الله اکبر وایي. امام رکوع ته ولاړ سي د هغه بعد به رکوع ته سي، امام سجدې ته ولاړ سي د هغه بعد به سجدې ته سي. داسې نه چې امام د رکوع سره سر نه راپورته کړي دی، دغه دغه در مخه دی خپل سر راپورته کړي. امام د سجدې سره نه راپورته سوی دی، دغه در مخه د سجدې سره راپورته سي. دغه سي اوس المنذ جماعت ولاړ دی او یو مسلمان هغه مسجد ته راسي او امام چې دی هغه په رکوع کې دی یا په سجده کې دی، نو ده ته څه امر دی؟ معاذ بن جبل رضی الله عنه حدیث دی والنبي عليه السلام وفرمال إذا أتى أحدكم الصلاة والإمام على حال فليصنع كما يصنع الإمام. وترى لي جماعة والاردي نتوم هغا عمل وكا كلا سنش إمام كي مثال إمام بروكوك دي توم ورسر بروكوك ودريش، إمام بسجدك دي توم پسجدکی ور سره ودرېږ. کم خلک چې راسي او امام په رکوع کې یا پسجدکی او د انتظار وکړي چې وای امام به ودرېږي بیا به زه لمونځ ور سره شروع کړم، دا خلاف سنت دی. او دغه سي د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی واذا جئتم الى الصلاه ونحن سجود فاسجدوا ولا تعدوها شيئا. اوس امام پر سجده باندې دی مقتدر رالی او سجده ور سره وکړل، نو دی به دغه رکعت نه شماري، بلکې د هغه بعد چې امام ودرېږي او لمونځ شروع کړي د هغه ځای سه به هغه د ده اول رکعت سي. او په رکوع کې به نبي عليه السلام کم دعاګانې او کم اذکار به ویل. په دې کې مختلف احادیث راغلي دي. د حذیفه رضی الله عنه حدیث دی، دی فرمایي چې صليت مع رسول الله صلی الله عليه وسلم فركع. وإما النبي عليه السلام سرى المنزوكي، نو كم وقت النبي عليه السلام ركوع كول نو
دا دعاء پروکوك ويل سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم او دا غسي بسجدك نبي عليه السلام سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى دا دعاء ويل دا غسي نبي عليه السلام نور دعاء بسجده او پروکوك ويل دي دا دعاء دا نبي عليه السلام ثابت دا سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي دا ام المؤمنين عائشه رضي الله عنها روايتي چې نبی عليه السلام په رکوع او په سجده کې دا دعا ویل او دا حدیث په سنن نسائی کې موجود دی دا غسی د المانزه په مهمو مسائلو کې یو مسله دا ده چې کوم وخت څوک لمونځ کوي په هغه کې خشوع او عاجزي او په هغه کې د انسان زړه هغه د خپل رب سره وي په هغه کې روحانیت وي ځکه موږ وګورو د المانزه دوی حصی دي یو د المانزه دا ظاهري شکل و صورت دي چې هغه قیام سوله رکوع سوله سجده سوله تشهد سو یو د المانزه هغه باطني کیفیت دي روحاني کیفیت دي هغه دا چې انسان د ده زړه د خپل رب سره وي دی چې کوم اذکار کمې دعاګانې کم تلاوت وایي د ده عقل سوچ په هغه دعاګانو کې چې دا زه په خوله باندې څه وایم بلکې الله رب العالمین د هغه انسانانو ډېره بدی بیان کړې ده چې هغه لمونځ کوي او دوی په ناخبره یې چې زه څه وایم فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون وید هغه لمونځو ګزارانو دپاره دی هلاکت دي کم چې د خپل لمانځه څه ناخبره وي دې د وجې څه په دې باب کې دير احاديث راغلي دي عمار بن ياسر رضي الله عنه حديث دي فرماي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الرجل لينصرف وما كتب له الا عشر صلاته تسعها ثمنها سبعها سدسها خمسها ربعها ثلثها نصفها ده حديث ابو داود سنن ابي داود كي موجود دي نبی علیہ السلام فرمای و یو انسان به د لمانځه څخه فارغ سی او دته به د دې لمانځه د لسمې حصې ثواب او اجر ملاو سوی چا ته به د لمانځه د نیمې نهمې حصې ثواب او اجر ملاو سوی چا ته به د لمانځه د اتمې حصې ثواب او اجر ملاو سوی چا ته د اوومې حصې چا ته د شپږمې حصې چا ته د پنځمې حصې چا ته د څلورمې حصې چا ته د درېمې حصې او ځینې انسانان ته د لمانځه نیم ثواب او اجر ملاویږي دا په څه باندې ځکه چې د ده په لمانځه کې خشوع عاجزي نه وي دغسې د ابو درداء رضی الله عنه حدیث دی وایي نبی علیه السلام وفرمایل چې اول شیء یرفع من هذه الامه الخشوع وایي اول هغه شی چې د دې امت څخه به پورته کیږي هغه د لمانځه کې خشوع او عاجزي ده او دا ډیر یو عظیم شی دی نبی علیه السلام خپل صحابه کرامو ته دا تربیت ورکړی چې تاسو کوم منځونه کوئ په هغه کې خشوع عاجزي راولي بلکې الله رب العالمین دا انسانانو ډیر تعریف کړی دی چې هغه په خپلو لمونځو کې خشوع عاجزي لري قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون الله رب العالمین وایي هغه انسانان یقینا کامیاب دي چې د هغو په لمونځو کی خشوع او عاجزی الله رب العالمین سه دا دعا کو چې زموږ منځونه په هغه کې خشوع او عاجزی راسي هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وآياته في نجوم السماء وفي الطير في جوه مصعدا هدى البينات بآي الكتاب.